دا به له ځان سره ښه لویه نازواني وکړمه چې تا نه وروسته بیا له بل سره یاري وکړمه. یتیم هلک خپلې مریضې مور ته داسې ویل یتیم هلک خپلې مریضې مور ته داسې ویل مورې که مړه شوې زه به چاته زندګي وکړم. زه دا منمه چې دا ژوند لکه شودیاره ځمکه خو جېړېدو ته یې په کار ده چې خواري وکړم. ناممکن نه ده ګلې ممکن هر څه وشي اوس که غریب یم خو یو وخت به بیا خاني وکړم. ته داسې مه وایه چې ما ته سره نه رسیږو خدای به مو ورسوي خدای ته به زاري وکړم. ستا د کوژدې غږ د وصاله په ما څوک نه کوي ژوند به سور اور شي دې ته اړ کېږم خودکشي وکړم.